فخلينا خبري سونا خشتني لاني خبري لما بقولك من كدر لسوق كمان دا كمان لگا تاو كدا سوق تر زرب العريانة ناس تدري دي خبر دي خشتني كوريان دي يو انوكا يو خلوكا فيم شنوكا انوكا شنوكا خلوكا او ماي جاد دا وسام زوز ما زوز نمونا دي نامون دري خوريان يو دري دا رشتا كنا غبتي ولا قولش دا انوكا خلوكا ام كان ادري خويا ايه هالو ايه دا غبي ولا قول استاذ كان اساس نمونه دا سيدي هاي دا انو كان دا شنو كان ذا سنجي اريان الشي استاذ مور بلارم دير وخيار خلقو بس طول لي نمبر نمبر انو كان شنو كان خلو كان ملو كان طول لي نمبر نمبر يو شانت نمونه كي خدلا مور بلار دي وي سنگ بو دي له بدل بدل نمونه کی دو قاعده بیا ډیر اولاد شی او بیا یو نمبر یدی کی او بل یادی کی پدی او ټول له بس نو کا ملو کا خلو کا ټول له یو ه او تعالی اوان زادی نو میخه دی دا خو زما کاست دی کنا اوان زادی نو ما جو تعالی اوان زادی ست خپل نوم سره جان ا انو کا خنو کا شنو کا شنو کا کا خستا انو کا نم دی مطلب ته انو کا نه زما شنو کا دی شنو کا میرا او خودی رسان نمونه ویدا و مانا در مرک پر از بانده هم نیریگی یا خبره بلا با کستاسو تم را خشتر امونه دی مانا تر جهنم پوری هم نیریگی جهنم که انسان نبیا دیر سیزو نیر چی خدا نیریگی زن نخوانم چی نیر چی ریانش ای پرشمند بکو سیده گیم بکو کنن کنن گیم نکو سیده خبره کو گیم کو کنه گیم کو کنه پس یه گیم کو انو کا اوان او دغه ده نسور استانم شنو کو او دغه ده چې گیم کو پنیشمنت پراله کوي کنه او کوم با او چې پنیشمنت کو نو نور خند بل له کار کې خیر د مخته بند کی زیو د خندا پنیشمنت در کوم زکه او په خیم لرتا خدا سیده سیده هلی کانو پنیشمنت ده پنیشمنت پر تو که ده دا یو ریکویست را رازی یو منت یو سیکنڈ سبرو که چه ده کٹ شینو جو خو ما خو تم را راغله کٹ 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 ڈیکلاین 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 یا خو زنی خلق داسی وی کنه چې هغه ڈیکلاین کول نشه ایدنه بیا غټی غټی ګلې کوي او دا خبره خدا نګار نګاری ویل کا سو پنیشمنت پسو ده پنیشمنت 3000 ڈبل ٹیپ دیس کوي گائز ڈبل ٹیپ ایوری ون شنو کا پلیز 3000 یار والے تم را غټ پنیشمنت والے خنو پسو کې تا پسو کې تو کې تو کې زما خو صرف تو کې قیمت ته قیمت لگ دیر کا اس کو کرنسی اوچا تلا سوری زما زما قیمت وہ 2k او دے ہم 2k اور روان کی ہم 2k اس کو کرنسی اوچا تلا روان ہے جس تو مجھے روان ہے تا قیمت مال پتہ مال پتہ کر کر کے ڈالم وہ افریقی وہ پاکستان کے ادھر گران گرانی دے وہ اس یہ اس وہی کر رہا ہے وہ اس وہی دموں گی قیمت مخ کی 2k اس 3k دے سر تم نہیں یہ نہیں ہو سکتا میں 2 میری قیمت 2k ہی رہے گی خلاص اید دغه شانتی بالکل الکانو او جنکو او چیلو ګړو بيزو پنیشمنت پټو کې پلیز کم اون ایوری باری ډبل ټیپ سیدا ټول ملګری بچاو ما دې ډبل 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 گائز ډبل ټیپ یار ډبل ټیپ تیس کې زما نشو کړ تا ګوري خو ډبل ټیپ هم بوست کې کنه خپل کې باندې بیا ډانس کو ډبل ټیپ تیس کې ایوری وډي ډبل ټیپ ډبل ټیپ ټول ملګری بچاو ما دې ډبل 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 گائز ډبل ټیپ تیس کې میچ کول دی میچ دی وین کول دی یا یارانو ټول ډبل او ډبل اوپن کوي سیدا ټول مګری چرته غیب شوي تاسو ډیر خلک نه سي چرته غیب شوي لا خو ډبل نه دی راغلي سیدا چې نمبر راغلي کنا ګل نه مونږ نه یارانو را لېږي کنا کنا سوخت لا کور کې غوسه کیږي گائز ڈبل ٹیپ تیس کی دی ٹول تنن کلا خزی غصا کی گی خزی ٹول مگری پجاما مائے ڈبل تیس کی بوسٹر مو آئی ہو پتہ نہیں تش نور سر سی ٹولی ہو آئی پجاما باندے گائز ایوری ون ڈبل ٹیپ تیس کی ڈبل ٹیپ گائز ڈبل ٹیپ ڈبل ٹیپ تیس کی ٹول اللہ کان چاہ پاسی لارل ادنان موسٹ ویلکم تینک یو ایر اڈیر میرو بانی نادان تینک یو ملنگ تینک یو سو مچ بڑی ڈبل ٹیپ گائز ڈبل ٹیپ ڈبل ٹیپ ڈبل ٹیپ گائز ڈبل ٹیپ ڈبل ڈبل یاران ٹول ملگری پچھو مائی ڈبل اوپن کئی نادان تھینک یو یار ڈیر مہربانی ہے کم آن کم آن پلیز افریقی ستا ٹول نزیات سے خوختی زما ٹول نزیات کباب دزړه خبره ده لو کم کنه دروغ ده لو خبره به کې ستا ټول نزیات څه خوختي بس تاسو زما زما ټول نزیات بادرنګ خوخوي او دغه بانجان می خوخوي او مولای گازر می خوخوي سبزیان کې دا ډیر خو سبزیان دي دا صحت مند دي ډیر زیات
دا اوګدګ د ولې ستا فختي اب دا زما کمزوري ده نه سو وام الله وتي خبري نه دا اوګدګ د خدا خزه خوخي توبه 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 مطلب ما خو یې جوړه ځکه سره یم ما خو خلا نه کوله اول تاسو خو زما نه دوه کوټې پاسې کوم خاصه بدنامه ده ټول لګري مې شما دې وګوره عدالت خان دي عدالت شاه خان ده خان ده تاسو یو اختر ټانک یو هي یار یار ډبل اړو کلاو نو شهر داسي حساب ډبل کلاو نو ډبل انغلو ډبل بي خير انغلو او انزاد استا نصیب خو دې شه ډبل رانه او خیر د خو دویم گیم هم سٹارټ کو دویم کې براشي ډبل هله راضي کړه چې الکان ګول نمون نه ډبل ټیپ سٹارټینګ کې شو زیات شروع کی نو هله راضي ډبل نو دای هیڅ نه کړ کنه سٹارټینګ کې میچ ډیر سوړو افریقه ته وته د کم جی نه دی ته د کم جی نه پاکستان نه زه د سوابي په پاکستان کې او اوسېګم په جرمني کې واو زم جرمني ته درځم راځه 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 فل پاک ته جرمني کې جی می ثانک یو سو مچ زه دې هم فالو کوم ثانک یو نو زه چل ته درشم نو ما با پکې ایرپورټ نه ولی نشل زلا زما د بالا خانه دروازې کولاوي دي اف کورس علی خان ډیر مهربان چې تاسو ما فالو کوئ شنواری ډیر مهربان چې تاسو زما لایف شیر کوئ زما کور دی بالا خانه مې نه ده غفلا کوم خنداګان کوم بلکار کوم دوک سکون کوم دازه خو تاسو په نه پوهیږئ جیمی تھینک یو هاي خازو خو زه خو پاتې کېږم اسلام آباد کې تا کله اسلام آباد ته راغلې او کنه جان زه خو لاست ټایم اسلام آباد ته راغلم او تاسو په میریټ هوټل کې زما سټے و واو ما ته پدې ویلې وې زه هم درغلې بس مونږ هغه ټایم ما ټیک ټاک سٹارټینګ یوز کول زه نوم خبر دا دوه میاشتې مخکې نه دی نه مخکې چې کوم ځل راغلم سو اوه میاشتې مخکې خبره ده ما نوی ټیک ټاک انسټال کړو او دغه دې یارانو ډیر مې مې ډبل ټیپ ته پاره شي کم از کم 418 مور 100 ډیر مې باندې یا یو گیم بل لګو صحیح ده بس لا به ټو لا به بایلو اوکي دا ټیم ولا خدمول نه شي اولر کوم غن بس جاوید